دا غنه نو کړی چې تا دي آفرین آفرین نو دا چل دی چې زه شوقي دم د راګ شوقي دي تاسو راګ دا کوئ بس ټیک ده چې تاسو کوئ کنه راګ بس ورسره نو کوي با آفرین بابا جی غریب با دا چل به زده کې باجا به کو باجا به غږی او راګ به زده کې راګ به زده کو با نو زما څنګه زده کو چل ته خیمه تنخواه دې شوه 3000 روپۍ به راکړه نوکر یې به زه او نوکر شوې بس شو به یې به زه اوس په مثال زه تاته وایم پاس اوبه راواله یو خو نه په راګ کې به پاس وي راګ کې به پاس داسې خو دیش څه کلو پوره اوس راګ کې خو زه ته وایم چې تنخواه شوه همدغسې به درته چیم ویم همدغسې په راګ کې به یې راوړې یعنې کلاسیکل ټیک ده جي اوس داسې کار وکړه ده ته کور وښیه زما ښه جي ته ماله ډوډۍ راوړه د کور نه خو زر راوړه زه وږی یم
بل د خلکو سم درزارو پیر زیات رشستا ټکور کې مولا غر کچه تا